مرګرو ته ډیر زیات زیات سلامونه. خوشاله اوسئ، آرام اوسئ، خوشاله یو. هو زه لایف یم اوس په دې وختونو کې. ښه ملګري وایي چې لایف تللی ما لیو لایف تللی و. ټولو هیوادوالو ته مبارکي وایو چې په خیر سره هغه برقي تذکرې لړۍ پیل شوله او د افغان او د اسلام نوم پکې راغی. نو دې په خوشحالۍ کې موږ نن بارام جان میلمه دی، نو د هغې څخه به یو څو خوږې غزلې واورئ. نو شپې به بیا آنلاین کېږو. اوس یو غزل I'm not afraid to die.
سره ساده د ټول د سلامونه ویلي او د سره نور مرګورم ته د سلامونه ویلي یو خور دی غزل فرمایش کړی خو بل په چن لاين شو به ورته و رحیمه خپل شاعرم ده په کولن کې وسی ګرات کړی او نو ستا आवाज خو کیږي هغه ویل چې یو غزل ویو بابا زبیرو سره ولا مبه ورته فرمایش وو ولا به پوره صحیح کیدري ستاده به کلاوري دلې میکنه نو بس او د باندې پر له خدای په شونه خودت تاسو واشه بس فقط ساز یاد بس نو اخلي تاسو به راځي.